अस्सलाम वालेकुम। यो नवी वीडियो डेरा खुलियो मजेदार वीडियो वीडियो बिल्कुल मस्त कवे वीडियो तरह हेरा पोरे गो खास यो 500 रुपए सर कम दाडी री थी पर दुनिया मा नाजी गई खलकनो दद खैर अच्छी है संगे पदी में पोयागा तो स्कूल तो वाली नजी तदा के स्कूल ता स्वयं स्वयं के सही था, सही था। सरकारी स्कूल में मोर अतरवी भी अख्तर नबाद बदाखिल शु ये अख्तर नबाद बदाखिल शु उस दाखिल उस तशुमा अवल शपगम के हूँ हाँ ये अख्तर नबाद बदाखिल शु रोज कैसे हो कुछ कोजे में ये उससे चलू का ये बिल अमुन पैसे दाखिल हूँ हाँ पैसे हो का बिल पैसे जमा को बोले प्यार दे सके प्यार दे सके जड़ामी मात दई वो मिनी सा ला विनिष्ठा नो कड़ामी दरख पल गरा ओ म शरूर दे अशराना दवदी आगा में मदरसे के दाखिल करी दी ओ او دو خوین دی می دی اغی می مور سر سبق کوی مور می علی مرا سا پیسی می او مور مور سر می بڑ راشی والا سبق کوی سا بیس پیسی را تونشی سمون مسکون بزاری ستانا ما شرور نیشتا تا ما شرے ما شرے تا لالا یو کور گی تا لالا ہوئی کسو ہوئی دا خوین در آتا بایی وی آوارو رویان دیتا سو ہوئی اغی را تا لالا لالا ماوی جتا لالا ہی تو دیکھ بچے سو روپے گٹے تجلا شیشی میں شیپا کے دیکھ سو روپے تو گٹے چار سو پانچ سو اور صرف دے روجہ کے اس روہ دے دے روجہ کے روتے یا روزانہ رو دے چھے سکول نرا شیپیا رو دے بس مو سبق مو سرمے مو سوس میں فی پس شروع کو ہاں نتو جدا پیسے یہ والے اصلو پیندو سو روپے دا پیا چھا لوار کے مور لوار کے اجی کمی ہو گٹے بلکل زخ پلے پیسے چکا جوڑ کم کنا اگر کے لگے لگے بل لور کم ہو سو مان دے دی زنو لو بیا ہو روٹے ہو سم بس رو جماعتی لو کجوری ہو سم بس رو جماعتی لکا ٹھول کور دلالا پتہ مجھے لالا بوس مزدورے نرہ چیسا بروڑی ہاں دا زیدہ خزا زمان دا یو پیسہ لو کبھل بیا دن نزو زمان دا پتہ باندے لانجے دا کنا زدا تم سپینی کپڑے اخلو او دی وی تورے کپڑے اخلو اختر لا ما سر بس سپینی کپڑے مزه کوي کو تورے سپینی تا سنگا غشتي تا سنگا غشتي مالا غشتي ولي نه دی غشتي ولي ولا ته وی دل لا بابا یې بیا وسته ولي وانا غشتي سوا جوا زما شتا غ تیر کالنی اختر شتا سپینی جامی نغه باجه شتامي کولی بیا خو اری خو خېدی ها داسه کار بو مشه روح دی نشته کنه دا چې زنه سم دوی مشه روح دی سدی ما مشه روح دی ستا کپڑے بدل سو شي ستا کپڑے بیا پسو بو شي وایا تا کنه زما شرور ایم کنه خلک چې مشرور نه پیسې غوړي ورته وای کنه دومره پیسې راګه ځان له داخله مو داخله داسې وای کنه وای کنه زه دې مشرور ایم وای شابه کپڑے وری پسو شي جوڑا رالا مور آغاز سوانو پسو ما خونو آغاز سوانو خدا چیو پینزو ضرور پیدا کم داری ری دی نا مور آکا تا دمونو یزو دی رو ریما رو نخلق بیسی ناری رو نخلق بیسی لی گنا دارا تیو اخ لی گنا مزو دی رو ریم کنا دا پینزو دو روپے سارا کپڑو تا لالا را سارا پا چاہ سارا پا لالا
لا لا را ترا پادو نيزا خو يو کار وکي بچيا دا وسانه کپو شي چې کله ته نن کور ته لاړ شي کنه نو ته بيبي ته وي چې ما خو ډېر خپلې مزدوري کړې را نو بيبي ورته وي چې تا خپلې مزدوري کړې دا نو کم دې ماته خو سوخه نو دا پیسې به بيبي ته نه شي دا ساده کپړو دي وي خایه ورته خو ته دا ما سپیشل د کپړو دي باندې مدان له کپړې اخلم او سپلې باخلم تاسو خويندې دي کومه ها خويندې ها هغه دوه خويندې چې دي او یو چې بيبي دا هغه دم دلې ساتو دا به داسې کار کې هم سات دوه خويندې دي دا یو 50000 نوټ دا یوې خو یو دا بلې او دا یو د 50000 نوټ څخه کم دی دا بيبي بيبي ته به وي ونن دی وغټ زیرا غلو یاره د مونټولو نه غټو بيبي چې دا به سپیشل زما خويند ته او بيبي ته ورسه صحیح ده نو بده باندې باغی ځان لختر لږې څه پولی شي هغه به پیوتي ټیک ته بشي او چې کله روژه ختم شي خپل سبق ووایه چې کله ته سبق ووایه بیا خو به غټ افسر شي کنه چې غټ افسر شي نو بس بیا به دا جیپانو جیپانو کښې به ګرځې خو چې ما کم ځای مې وي نظام به را باندې نه شپې لې کې ګورې سلام به را باندې نه کې هسې نه جیب کښې ناست بیا ځان شګه کې ها سلام بچ یې کنه دا سپیشل د بیبي دا د نه څوک هم باندې ډیزوی دا جیب کښې پټه کېنه شل زر روپۍ شوې ستام پکې شوې د دواړو خویندې هم پکې شوې د بیبي هم پکې شوې اوس داسې کار وکړه چې لاړ شه کور ته چوټي کنه ټیک سلو 1500 روپۍ ګټې کنه دفتره پورې چې ته کار وکړې لس ورځې دي نو څو ورځې ای دفتره پورې وتې 15000 ګټې ګټې با هغه 15000 هم دلته ورکړو هغه 15000 هم داستا مزدوري شوه دا هم والا اوس لاړ شه کور ته بیبي ته وې د دفتره پورې بالکل نه وځم بیا ما ټولې مزدوري وکړه وې د اختر نه پس به زه ډایرکټ مې سکول کښې داخلېږم مې غټ افسر شم بیا بدل وې په یو ځای ډېرې پیسې ګټم ټیک ته داسې خوشحاله لک ډېر اے مجدا سمباد شاید بے وسو مسیحائی تا غریب د سر سورے ملګرو ویډیو تاسو کا دا ویډیو لائک کے اور خپل ملګرو سره شیئر کے او په کمنټ نه سره خپل رائے اظهار ضرور کے او زمون دا یوټیوب چینل کا ایم ایک چینل ویلا سبسکرائب کے او دا بیل آئیکن بٹن پر اس کے آل نوٹیفیکیشن آن کے او که چلتا تو زمون دا فیسبوک پیج کا ایم ریاکشن ان ویلا گو رہے زمون فیسبوک پیج ہم لائک کے زمون دا نور ایپ لنکس پتا ستا پو ڈسکرپشن کی ملاوشی تا زمون دا ہم من پالا کو رہے دیر امان لینا دا اللہ پامان سلام علیکم